السلام علیکم مرګرو څنګه چلے خیر دی کی الله خوشاله کا نن می دل یو نوی شان کی ویډیو روړی دا او تاسو مو ګورئ خوان باندې واخله او مونږ سره وګورئ تاسو مو ګورئ مونږ هم ګورئ نو راځي چې تمځي دا ویډیو وګورئ زما دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ زما تاسو لټی خوندوري او خسته خسته ویډیو غانې دروړم تاسو ته بار السلام علیکم یا پلار می دا کم خاطر چې دا کورې خوشی پرې خیو مړه شپې ټول شپه دې جلاګانو پسې وګورئ چې دا را بلا بچی څنګه تالا والی لوتری خدا تو پتلا ڈوڑے اوپرما پل کار بکی بیارا تا سیم پکا ری رما رو وان دیوالا کراچے گی سونو وقت تیر کن رو را اتا کالا میں تیر کن پا کراچے گی تکاله باد رالو کلی خوریر بدل شوه دی یار السلام علیکم وعلیکم السلام ساگر بای سنگه چلی برخان کاکا سنگه چلی خیم الحمدلله تو خوما آرنگی بدل شوی بیغی نی یار من بس کلی که گردو را گردو نفسو که بس مخور اتا کاله می کراچه که تی کلو مقشان دی یار بیخی تا خون پتن نیکی والا جدی را موتا دی تیر اکرا والا کراچه ده تلو مکنه نه مالا آو کنه مالا زمانگم یا مردا شان زوی دی ټول شپه اجراګانو په زیګر زیرا ګرځي او ماز غیر ال خراب کو ساګر بای دا سو ګل خان کاکا هغه ستاس بیا کسری اده او کنه هغه دوم را شو کلو پرو ته لاس واچولو ماز غیر ال خراب کر ساګر بای دا یعنی اخلاص کولو دا سو یار دا خو ډیر زیاتې شوې دي ټول شپه اجراګانو په زیګر زی زما بل ځکه شپه او کوټه تعالی وا ګل خان کاکا ما خو ویل چې د کراچۍ ګرمي ده خو یار دلته په پیښور کې دومره سخته ګرمي ده خدا سے کار کو ما زستری ما لگ بارا ہم کم کور کے ما خام بن شاء اللہ دیرے دادا شنگا پو لگو گیا بالکل خواہ ہمیں صحیح ان شاء اللہ اللہ ہم ان شاء اللہ انتظار خلق ایزا السلام علیکم السلام علیکم Denied. پدې سپینه ګیرا ټول ورځ کارونه کوم او تا بیخه موده دی او ټول شپه اجراګان په سیم ګرځي وای دا جی نه ته کنه خدای مو شرما نه ټول خوب درا نه ګډ واټ کو پاسا د مشر او کشر د پکې نشته نه پاسا یو ګلاس وبره والا دا جی را له مکانو ساړیا پاسا مخلو وای کنه ساړیا وبو غواړي زدا تی سر خونه غواړي دا یې را لم نه وای داجی داجی مو غوغار کو تبا شو کرا غره شپې روړې دل ولا ټول سامان یې وړلې پس غواړو می دیر سره روپې 50 لږ جمع کړې ما ایزا دا وایز د پاره به یو موبایل واره ما نو شپ قدر کې پی کې وایز به ګورم هغه کې سری ویډیو غاره هغه بل اړه تبو برباد شو خلو سره د بکسلو ټول سامان وړې داجی تبو برباد شو غر شو دواړه لاړو تبا شو ډیر خوشو چې ما د نشپک سر روپۍ غوښتي نو ما نه ما ته بری باندې وانی باندې کولی ډیر خوشاله شوم چې دا پیسې د نو وړلې هاو راجی خوشاله کوم ویم تیم را سره غر کړی هغه دوی مولل چې هغه دوه تولې کاری هغه شو کرا هغه هم سره ډبو د نوړې دي تیم دی رات کړی دا دا دې سو کړ بیا پس خوارو بیا د تولې کاری غټلې او هغه دې مراد په غلو یوړو تا ته ما نه چې کور نه بار شپه م کوا کدا شپستا کور وي نو دا کاری به دی غلو نه وړلې داجی بسړې دې مچوا ورګه یو مرګري نه مینس کو ولا نمبر راغشتي په ولا د ټلیفون کو مګه مرازه بین کی نو بیا به دغه پته ولګی چې چوری سرمن باندې الو گاګم داجی ستا په کاری نه مخه په خدای رښتک ستا په کاری نه غوړی پار دیر سر روپے وڑی دی واگے مجھے ویڑو چھو لے قسم پکنے چھو خوب درہ جی نا تو سمیہ دا جی اے بس بو بارا میرا بو بار اچھات کا کرا اچھات کا کرا نا خودے بوچھات مانا دا مگا دیتا دی دا ہلو کاکا تا غصبو والے زمون پا کور با دے بیگا اگنے روڑی دی دیو کرا دا می نمبر دے دا غم در تین کو مالو کیشن دلتا دیکھ زر راشا نو چې دا تا دا سپی غل معلوم کی چې دا چاره دوری دی 50 زره
کازا صحیح د 500000 روپے بدر کزا مونږ نو ډیر زړوړي ولا پلان امید به توري کالی موړې دی کلا بچی ترا دا 500000 درکو مکو راولېګا راولېګا ازوی دی راولېګا کو راولېګا کدا راولېګا ازوی دی راولېګا کا غم را تقبل لیدا د مونږ کاری سپیڅه کار دی مونږ تاسو وی باندې څه کوو پتا زر راځا دا داجی رنگ میں بتاؤ کا ہسپو والا راجی کو 500000 روپے غوڑی زور میں کو کالی کو بجے روزی کر لگ دے ایک بکتا شاب زویا غمو کا غمو شاب چے مور غم نہ لو کہ شاب کو کالی پیدا کا کہ کالی پیدا نہ تبو برباد بشو شاب دا سنگ رسپو والا شو یار دا جی ایک سبارو کرا بشی کنا ما و تم داز خولیس پر روانی دی ماشوم نہ چیرے سنگ را روانہ کڑے پری پوری سری دا ولی اخو ٹھیک دا بچی خو پری چیلے سے کہ مون کرے پلار تا سپی یاد کرو تارا پچی چیلے لا وستا سپی اس گار نو لاگی پتہ میرا چیلے را وستا سپی او چیلے را مون یو پرشتک سن رازا کام جبی بس ٹھیک تنو چوس یو پرکت سم ور کڑے خو بس زبر دان زنا ور دے سپیم زنا ور دے رازا داجی رازا رازا ماشوما بچی خدا بغل سنگ پیدا کی ذرا وانے کا دا خو تا ترخ بین کیتی خو بین تا پری دا کنا چے دسلار خو بین کی کنا ساگر سے زمون کار دے جیسے کارو کا ساگر تدا ور میرا تو آخا ساگر چې دا وربن کړ دي او د شي بیغه مړو خوبو نه کوي سب وې ګیندا دوه تولې کالی او دادی 1000 روپے دنه دی پټی کړی ها څنګه په نه دي و وته دا جیا څنګه ورته و مړه ساگر ما زغو می 102 ته تبه خې جوړې ده ساگر ما دې کې څنګه په دې ور خیر ګل خان کړه څنګه را لی ګل خان کاکا فریدا دا بیگا چې ته مونږ کر روخته وي او دا بکسونه دی وړي د خدای مسلمان دوه تولې دی کالی وړي دی او 1000 روپے دی موري او څنګه خو روه ته ته وګین دا غلا تا نه کړی دا وړي وې سو غلا او زو ګل خان کاکا دا ژوند څه وې یو زما خو ټوله تا نه یو ګین کاو شولا چې دا کراچي نه راځي مولا تاسو نه ارکی مینو نشوما جی دا خو ما سره اوس میلو شو دا غلا ته څه کېم کې دا جی نو دد په دې پری کاته چې باندې یقین شو مونږ چې 500000 پاچېلې ورکه پاکستان یقین نو اچېلې چیرې له ورځې د لارې بین کوله ولې سم دا دی الکا ته خو مو سره نو مخکې کا پولیس نه مخکې کا تاړې ته موزا مګو دوستانو د ویډیو مقصد دا دی چې داسې هیڅ قسم زناور یا سپی نشته چې هغه تاسو ته غلو خي بلکې تاسو الټه نقصانیم کی پلکونو په زرګو روپے با غصبو ولل ورکه او د کلی د کوسی په دشمنه بم تاسو واړی چرته د یو بی ګنا سړی کور ته باور شي نو پاغه باندې بولټه تاسو ګناګارم شي او اصل کې باغل اغه نه وي ویډیو د ثواب پنیت باندې شیر